بسم الله الرحمن الرحیم په سیمه ایزه کچه له هیوادونو سره د افغانستان د هر اړخیزو اړیکو نوی باب کابل ته د اسلامي نړۍ د علماو اتحادیې منشي راتګ او تر څنګ یې له نړۍ سره د افغانستان د اړیکو په اړه نوي اقدامات څه دي دا او دې ته یو شمیر نور مسایل به نن د افغانستان د اسلامي امارت له مرکزي ویان ښاغلي ذبیح الله مجاهد سره بحث پرې کوو. سلام وخت مو په خیر. زه سید فرید احمد لطفي او بحث کې راسره مجاهد صاحب میلمالی. مجاهد صاحب په خیر راسئ ژوندون ته نن خبرې ته. که په پیل کې تاسو دا ووایاست چې له نړۍ سره د اسلامي امارت د اړیکو په اړه که راته ووایاست څومره پرمختګ سوی دی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وایم بل دا سے د تامین کی او په دې فکریت پر مختک سوی دا یو دا سے اړیکې ته دی هغه زمو د امسایه وادو سره دی امسایه تو په اړیکو استوار او مضبوطی اړیکې دوم د اسلامي نړۍ سره د قوت او ورغلوي اړیکې دریم هم د ټولې نړۍ سره د ښه تعامل او د متقابل درناوي په اصول باندې ولاړې سالمې اړیکې واری کړم ډیره هڅه کړې ده ول نور غواړم چې ورته اړتیا مسره ولسم. بله د اسلامي نړۍ د علما او اتحادیې د منشي ورستي سرګندونی به څومره رسمیت پیژندنې په برخه کې اغیزمنې تمامې سي؟ دا من علما سره غلي ودي د سیاسي خلک نه ونه دي کوم حکومت پرمندګي و بلکې د ملتونو او د مسلمانو پرګنو او ملتونو په نمندګي افغانستان ته راغلي و. تاسو په کې سره علما په نړۍ کې مهم رول لري. علما په هر ټولنه کې د خپلې ټولنې د تقول او تنسیقول مسؤلیت غاړه لري. نو دوی به انشاءالله د اسلامي هیوادونو او د اسلامي امارت ترمنځ د راتلونکو اړیکو د لا نزدېکۍ په اړه په مورد باندې ښه رول لوبوي او ښه پیغام له ځان سره بیاوي. جیسې په داسې حال کې چې اوسنی حکومت چې لکله پر هیواد واکمن سوی امنیت راغلی اسلامي هیوادونه په ټوله کې ولې چپه خوله دي د رسمیت پیژندنې په برخه کې ولې غږ اوچتوي؟ د ډېرو هیوادونو تعامل دا اوس هم مکثره رسمي ده. په دې کې ګڼ اسلامي هیوادونه دي. د هغوی تعامل د اسلامي امارت سره د ورورۍ او د قوت تعامل ده. زموږ د حکومت سفارت هلته فعال ده. د دوی سفارتونه دلته په افغانستان کې دي. ټول کونسلي خدمات ترسره کیږي. ورسره تجارت روان ده. راشه درسه روانه ده. د یو بل پیغامونه تبادله کیږي. نو دغه رسمي تعامل دی چې موږ سره لري. دا که دا اعلان سوی نه وي په اعلان کې لکه اوسه پورې ځینې هیوادونه له ځینو سره ملحوظات لري له ځینو سره نزاکتونه لري هغه مراد سوي ده. بلې ډېره مننه راځو دې ته. امریکا ته د پاکستان د پوځ د مشر سفر په ډېره اسماعیل خان برید او پر کابل د اسلام آباد تورونه په څاړه په څه معنا؟ نو طبیعي ده چې پاکستان به خپلې هڅې کوي د هیوادونو سره د خپلو اړیکو په مورد باندې تراشه تراشه لري. تر موږ پورې ارتباط نه لري او د پاکستان کې کوم نه امني پیښه شوې ده یا نه امني ده له تېرو کلونو د دې مهارول هم او کنترولول هم د پاکستان حکومت کار ده. د هغو د امنیتي ځواکونو کار ده یا د هغو په عموم کې د سیاسي اډانې کار ده. تاسو د افغانستان او د پاکستان ترمنځ تعامل هغه د دوو هیوادونو د همسایتو په اړیکو باندې به ولاړ وي. اسلامي امارت ښې اړیکې لري. له هغو سره ښې اړیکې غواړي. له هغې خوا نه هم ورته بله پاکستان چې کوم تورونه پورې کوي مجاهد صاحب د دې په اړه کوم کره شواهد هم وړاندې کوي تاسو ته؟ نه کوم تورونه څه دي. یا تو د تور په حد کې دي او باید تور پورې نه شي. موضوعات د حل له زاویې اسلامي امارت ستراتیژي لري او موقف لري. هغه د افغانستان خاوره موږ دېچا په وړاندې استعمالېدو ته نه پرېږدو. له دې موږ څه په توان کې لرو هغه استعمالو او د افغانستان له خاورې د باندې که نه امنیتي پیښېږي د باندې که څه کېږي نو هغه هیوادونه یا هغه هیواد چې امنیتي پیښېږي امنیتي ځواکونه لري استخبارات لري هغو د خپل حضور سره سره د خپل قوت سره سره د خپل ټولو تجهیزاتو امکاناتو سره نه شي کوی چې مخه یې ونیسي. اسلامي امارت به څنګه د هغو مخه ونیسي په پاکستان کې واقع وي؟ البته موږ په زغرده وایو په افغانستان کې موږ څوک وینو چې پاکستان په ضد اقدامات کوي موږ د هغو په وړاندې دي هغه ته چاته اجازه نه ورکوو. دا زموږ د مشرتابه د حکم خلاف ده. دا زموږ د ګټو خلاف ده. دا د اسلامي نظام په دښمني ده چې څوک کوي چې د افغانستان خاوره د بچا په څېر وکاروي. بلې پر کابل د اسلام آباد تورونه ته په پام د اړیکو جوړښت ورسره شونی دی مجاهد صاحب؟ د تورونو په مورد موږ ورسره نظر شریک کړی دی. باید تورونه نه وي که ستونزه وي ستونزه شریک شي. د دوه ورونو ترمنځ هم ستونزه وي سوی تفاهمات راځي هغه باید شریک شي حل شي.
او پات دا باید د دې پرې نه خو د څنګهتیا رامنځته کړي څنګهتیا که خدای مکر رامنځته بیا سو استفاده کوونکي جهاتونه هم شته چې هغوی د دې نه بعد استفاده وکړي او د دوو ملتونو سره بیل کړي او دوه هېوادونه یو له بل سره په ټولو مواردو کې اخته کړي موږ دې پلې نیو اضرار هم درک کوو او افغانستان دې ته جوګه هم نه چې داسې تقابل چا سره ولري پاکستان هم باید داسې یو څه ونه غواړي تفاهم او یو بل سره د اعتماد فضا کې موضوعات چې دا ګټور دي. بله، پاکستان هغه هیواد دی چې د تاریخ په اوږدو کې د افغانستان پرمختګ ویل کېږي چې نسي زغملی. په دې وروستیو کې چې د کډوال راوځي د پاکستان څخه د کډوال په برخه کې د اسلامي امارت تګلاره څه ده مجاهد صاحب؟ یو خو د پاکستان او افغانستان ترمنځ د اړیکو په خرابېدو کې یا د ځینو موضوعاتو په راپورته کېدو متاسفانه ځینې کړۍ هم اخته دي. هغه د دواړو هیوادونو د لرې والي نه ګټه اخلي او ته باید موږ اجازه ورنه کړو په صورت کې داسې تعبیر وکړي. بل دا چې پاکستان یو مسلمان هیواد، مسلمان ملت لري او علما لري، مترافزین لري او موږ هم دغسې ورور هیواد یو سره ګټې سره شریکې دي، مختلف ژبه سره لرو، ګډه ګډ فرهنګ سره لرو، ګډ مطلب دغسې تعاملات سره مثبت او مشکلات اجازه نه ورکوي. موږ هم د همدا خاوند نه کاریږي خو د مهاجرینو موضوع سره باید د وروري فضا کې حل ده. مهاجرین مجبور نه کړی شي، مهاجرین زندان ته وانه چولی شي او هغوی تشویق کړی شي چې دلته راشي. موږ هم مهاجرین خپل تشویق وسي افغانستان ته راشي. د تشویق له لارې نه باید تعامل وسي، نه د فشار او د زور. بله مجاهد صاحب، تاسو یادونه وکړه خپلو خبرو کې چې ځینې کړۍ هم غواړي چې د ګاونډیانو ترمنځ اړیکې خرابې کړي. دا کړۍ بهر دي او که په کور دننه او یا هم پاکستان کې دي؟ متاسفانه دا کړۍ دوه بودل لري. ځینې داسې مخاصمې ډلې خواوې یا جهادونه چې یو وخت د شوروي یرغل په وخت کې چې افغانستان خلک مجبور مهاجرت ته شول، پاکستان ته راغلل، هجرت یې وکړ، په دې باندې پاکستان ملامته اوسه ولې مهاجرینو ته ځای ورکړی او یو ویل هغه چې د روسیې شوروي اتحاد په وړاندې جهاد رابط کړ. دا یو ملامتي موجوده وه. هغه جهتونه اوس هم د دې اړیکو په هغه زاویه باندې ګوري او هسې پروپاګند کوي. دوم داسې تیر شل کلن د اشغال په دور کې هم هر پیښه په افغانستان کې کېده. دلته داسې کړۍ وې چې هغو تور په پاکستان پورې کوو او پاکستان یې په دې کې او دې د فضا خرابېدو ته ډېره زمینه متعده کړې وه. نن هم هغه کړۍ شته چې متاسفانه وغواړي پاکستان او افغانستان سره لنډ وي. او درېیم دا ده چې متاسفانه پاکستان جهاد کې هم داسې پالیسي متاسفانه تر نظر لاندې نیول کېږي یا اعمالیږي چې هغه ګټه نه رسېږي د افغانستان د خلکو د انزجار سبب ګرځي، د زور سبب ګرځي، د خفګان سبب ګرځي. دا بیا دې ته لاره هواروي چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ اړیکې متاثره کړي. موږ دې ته اجازه نه ورکوو خو پاکستان هم باید دې نقطې ته متوجه وي. دوه ملتونه سره پراته دي، دا د حکومتونو پاسوا دوه مسلمان ملتونه دي. د دوه ملتونو اړیکې مهمې دي، سره نږدې پاتې شي او نفرت یې کومه باندې. بله ډېره مننه کومه. پار صورت د امریکا د بهرنیو چارو وزارت څو ورځې وړاندې یو ځل بیا په افغانستان کې د ترهګرو په اړه اندېښنه ښودلې وه، په څه معنا؟ نو یو په داسې ترهګر له سره دلته پستانه په افغانستان کې او بل داسې اسلامي امارت د یو واحد نظام په شکل باندې هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې افغانستان کې خپل سري فعالیتونه ولري، ډلې تپلې وي یا مصالح څوک دلته واوسېږي او موږ اجازه نهست. دا د افغانستان په ګټه نه دي او افغانستان اسلامي امارت خپل موقف اعلان کړی دی. په دې موقع زموږ هیچ چا ته خپل سري ډلې ته اجازه نه ورکوي چې افغانستان خاوره استعمال کړي یا د افغانستان په خاوره کې ووتي بل د جهت څوک تعلید کړي. بله، د افغانستان په اړه په ګاونډیو او بهرني هیوادونو کې یو شمیر ډلو ټپلې ناستې کوي، په دې اړه تاسو څه وایئ مجاهد صاحب؟ کله وایي چې د افغانستان اساسي قانون یو ځل بیا پلي کړو، افغانستان آزاد او ځینې بیا وایي چې د افغانستان ملي سرود لپاره کار کوو، په داسې حال کې چې په تاجکستان کې غونډه وه. موږ خو اصل کې د ځینو کړیو او جهاتونو نوم اخیستل نه غواړو ځکه ځینې په نوم اخیستل نه ارزي سړی وایي. بله، په عموم کې موضوع دا ده چې افغانستان اوس ثبات او امن تر رسیدلی. افغانستان اوس یو واحد حکومت پیدا کړی چې هغه د دې هیواد د خلکو ارمان. افغانستان یو اسلامي نظام لري او افغانستان امن لري، ثبات دی. د دې ثبات په وړاندې هر څوک تحرک وکړي د افغانستان د خلکو دښمن ده، د اسلام او د اسلامي نظام دښمن ده او زموږ د ګټو دا چاته هیڅکله اجازه نه ورکوي. موږ ټول ملت په یو خلو په یو لاس دا مفسدونو په وړاندې درېږو. د یو کس کړوی اوس دلته بار بار امتحان وکړی، افغانستان کنډواله بدل کړی، د افغانستان ملي ګټو ته سخته صدمه رسولې وه، اسلامي وجاهت ته سخته صدمه رسولې وه،
شوروي اتحاد پلان افغانستان د خلکو د جهاد سمره قبول او کړو هغه بیا راسي دلته ځان مطرح کړي د خلکو ته نه اجازه شته نه څوک پوښتنې ورکوي یو دا ورته سوی ده نور هغوی اکسپایر شوي دي زموږ ملت استطراق کړي دي نو به په دغه حالت کې مري او په دغه حالت کې به ډیره مننه په داسې حال کې چې له کله اسلامي امارت واکمن سوی په لوړه کچه دوی ته د راتګ بلنه ورکول سوې او عمومي اپ اعلان سوې په کور دننه له سیاسي څیرو سره د اسلامي امارت په ځینو مسایلو کې سلام مشورې کوي که نه؟ یو دا داسې هغه کسان او متقاسم جهتونه سي له امارت سره یې په دښمنۍ کې وخت تېر کړی و جنګ او تکلیف کې وخت تېر کړی و یو تعب په سره ده بېل شکل هغوی باید دا موقع نه استفاده وکړي اوس هم ورته وایو چې باید راشه افغانستان ته افغانستان د موږ د دوی ګډ کور دا کور آباد کو د دې کور ثبات وساتو امنیت پکې وساتو اسلامي حکومت پکې وساتو دا د موږ ټوله وظیفه او وظیفه ده دا په ګټه ده د هر افغان دپاره په دې خاوره کې اوسېږي او سا اخلي د هغه دپاره امنیت هم ضرورت ده واحد نظام هم ضرورت ده پیاوړی اقتصاد د هېواد ابادي هم ضرورت ده موږ همدې ته کار کوو ګډ مشترکات چې موږ ټول ملت سره لرو باید په دې مشترک کې راټولو دوه موضوع دا دي چې په دغه کور دننه سیاسي جهتونه په څیر د اړتیا په وخت کې نظرونه اورو په دې غو سم نظریات رسیږي مخته مشورې اورو په رسنیو کې دغه نظریات پیش کړه اورو د وار په وار باندې ته نظر هم تیږي او غور لاندې به مي په حد پر رسیدګي مرته کیږي بله ډیر مننه راځو دې ته د رسمیت پیژندنې لپاره نړیوال کومې غوښتنې لري کنه کله کله تاسو وایست چې بهانه کوي تاسو څه وایست بل شک د رسمیت پیژندلو په مورد باندې اوس هم متاسفانه هغه هېوادونه چې موږ سره په جګړه کې پاتې وو او هغوی چې دلته ماتې خوړلې ده ارتضاح سره مخ شوي دي هغوی اوس هم په خصمانه دریځ کې دي متاسفانه هغوی اوس هم افغانستان په وړاندې خنډونه ایجادول غواړي مخکې موږ یادونه وکړه چې هېوادونه سره زموږ تعامل اوس رسمي ده د ډېرو هېوادونو سره اړیکه ورته رسمي ده ولې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان چوکۍ نه سپارل یا مثلا په د ځینو هېوادونو لخوا د تېر لوست تور لیستونو تمدید یا د نور موانیس کله کله یادیږي دا هغه خصمانه دریز د متاسفانه سي وقوده خي کی نه خي د متقاسم ډلو سي وخت مصرف جنگ کیو دا هغه وادون سي وخت مصرف په خصمت کیو اگر موږ د خصومت دوام نه وو د صفه تغیر په لږه خوان ته سپور په دې نارمل حالت نه دي بله درنو لیدونکو یو لاندې ده بیا هم شرغلاس مجاهد صاحب په افغانستان کې د چین رول ولې امریکا نسي زغملی په داسې حال کې چې چین دلته په افغانستان کې په بیلابیلو برخو کې کار کوي او پانګونه کوي په تیر بیا په اقتصادي برخه کې د افغانستان خاوره او د سرمایه گذاری د پانګونې لپاره زمینه د ټولو هیوادونو لپاره اساسیه ده موږ نه غواړو ستنه چین د موږ سره په اقتصادي برخه کې پانګونه ولري روسیا یو لري یا د روسیا ولري افریقا یو لري یا د امریکا ولري اروپا یو لري دا چې درې موږ نه لرو موږ افغانستان غواړو چې اتصال یو مرکز وي اقتصاد محور پالیسي کنه ټول هیوادونه دلته د خپل امکانات سره راسي او اقتصادي پرخه کې افغانستان سره کار وکړي او هم کټه وکړي د هیواد په آبادۍ کې مرسته وکړي دا مشترکه پالیسي دا ټول سره لسیږي موږ نه غواړو د افغانستان خاوره د سیاسي قدرتونو ترمن د نړیوال قدرتونو ترمن د کشمکش ساحه پاتې سي بله دلته څوک لوبي وکړي دا اجازه نه ورکوو سم دروازه د چین په وړاندې خلاصه ده داسې اروپا په وړاندې خلاصه ده داسې دي نورو هېوادونو په وړاندې خلاصه ده اوس په افغانستان کې ګڼ هېوادونه سرمایه ګذاري کړې ده ترکیه کړې ده ترکمنستان کړې ده ازبکستان کړې ایران کړې ده چین کړې ده روسیې سره په ځینو مواردو کې خبره د اروپایي هېوادونو سره هم په تعامله په ځینو برخو کې روان دي نو د افغانستان دروازه د سرمایه ګذاري د چا لپاره بنده موږ ټول ته دعوت ورکوو چې راځي سرمایه ګذاري وکړي په افغانستان بله لارمون افغانان سره د نړیوال مرستې څنګه ارزوي سیاست سره تړل شوی دي کنه بل څه هو متاسفانه هغه کومکونه چې د مشتاق له خاطر کیږي هغه په صحیح برخه کې د مهاجرینو په برخه کې د بیوزلو په برخه کې د زراعت او د نورو برخو کې هغه کله کله د سیاسي موضوعات ورته پیدا او دا تاواني ده باید دغه په د انساني وینه همکاري وکړي افغانستان سره افغانستان سره ډېر کاله جنګ ځپلی بل هر وخت داسې ځپل شوی هغه د هغه هغه به وزر په ډېر خراب دی وسانه افغانستان خلک هم د مرستو مستحق کومک مستحق باید دا کومک د بشري روحي په اساس باندې وشي نه د سیاسي حقوقو په اساس باندې معنی کړه وای فقط موږ بیا هم د نړیوال کومک د مرستو کومک د هیوادونو خیریه ټولنو کومک قدردانۍ کوو
ورته د سیاست ته ډګر لري مسلسل بلې د نشي توک پر وړاندې د اسلامي امارت د مبارزې په اړه کراته وایست د افغانستان اسلامي امارت مسلسل د سیوا د آزاد درې مهم موضوعات ته توجه خاصه وکړه اول د امنیت تامین تاثیر امنیت راوستل چې د بریالي شو دوهم د مخدره موادو په وړاندې باندې مبارزه په دې کې هم بریالي شو درېم اقتصادي وده په دې کې کار روان دي تجربه بدل دي سي د مخدره موادو د کښت د هر ډول کړتي چارسو په کار په صفر کې درېدو باندې موږ موافق شوی اسلامي مارت په تیل بوک په باندې دلې سي مخدره موادو کښت په افغانستان کې صفر کې اوس نه ډېر توجه اوس دغه د قاچاق او د انتقال یا د نورو موادو راوړېدو د مورد باندې د کورنوي چارو وزارت د مخدره موادو په وړاندې مبارزې مهمیت څنګه د پیاوړي ګامونه اخیستل ښه لاسته راوړنې لري چې هغه هم باید له نظره ونه غورځول شي او هم له دې سکتور سره برخه کومک وسي شي د افغانستان خاوره نو د مشیاتو نسایل پاک بلی مجاهد صاحب له نړۍ سره د افغانستان رسمیت پېژندنې برخه کې د قطر رول څنګه ارزوئ؟ قطر هیواد زموږ یو ورور او ډېر نږدې هیواد ده. قطر د افغانستان د فتحې هغه د تسهیلوونکي هیواد په توګه باندې رول ادا کړی د افغانستان په امن باد کې رول لري او د غرور نور هیوادونو سره تعامل په جوړېدو کې راغلل او له قطردانۍ کو د غرور هیواد په صفت ورته ګول او تر اوسه پورې ډېر همکاري اړین کړي بلې ډېر مننه راځو دې ته د هیواد سرحدي سیمو څخه د نظارت برخه څنګه ده افغانستان اسلامي امارت کې په کور دننه امنیت ته متوجه ده او د خپلو ښارونو لویو لارو امنیت ټینګ ساتلی د هیواد سرحداتو امنیت هم ټینګ ساتلی دی نه پرېږدي چې یو پولیس خاوره باندې څوک تجاوز وکړي نه پرېږدي چې زموږ خاوره ته څوک په بده سترګه وګوري او نه پرېږدي چې زموږ خاوره څوک نه امنیت کوي یا ضرر ورته ورسي په ټولو پولو باندې موږ ځواکونه شته سرحدي ځواکونه موږ ویښ ځواکونه دي هغوی په ټولو هېوادونو سره تعامل هم ښه ده او د هېواد امنیت هم ښه ساتلی بلې په ټوله کې د اقتصادي پرمختګ په اړه که راته ووایاست نور به د خپرونې وخت کم وي بلې د افغانستان اسلامي امارت هغه درې مدرسه مخکې یادونه وکړه چې د امنیت او د مخدره موادو پر وړاندې د مبارزې نه درې مقصد چې موږ هغه د اقتصادي ودې او رفاه وو په دې برخه کې اسلامي امارت ډېر پرمختګ کړی دی د صادراتو کچه له 800 میلیون نه 2 میلیارد ته پورته شوه او داسې د افغانستان کې د صنعت ډېره وده وکړه 2 برابره زیاته وده وکړه زمینه ورته فراهم شوه د مالیاتو په ټولېدو کې شفافیت رامنځته شو او هغه مالیات خلکو ته ځورونکي وي ملامتوونکي وو هغه وضع شول یا ټیټ شول فیصدي کمه شوه ورسره معاشات په ټولو مامورینو ته چې د حکومتي خلک ته کار کوي د 1,40,000 کسان ټول خپلو خوندو معاشات رسېږي بودیجه خپل هیواد تمویل شوې ده لوی پروژې پیل شوې دي سړکونه شروع شوې دي آبادۍ ښاریاتو کې دوام لري چارواکو لخوا نه کاري خدمات په ښه ډول باندې په وړاندې صحیح خدمات په ښه ډول باندې په وړاندې زیاته کیفیت لوړ شوي دي تعلیم په برخه کې د هم تعلیم تربیې وزارت لخوا هم د عالي تحصیلاتو وزارت لخوا ډېر پراخه خدمات لا هم وړاندې شوي دي او لا هم د پراخېدو په حال کې دي نو فکر کوم چې په اقتصادي وده کې هم دومره څوک کوي کم ظرف کې څلور میاشتې جوړېږي شاوخوا یا 15 میاشتې په دې کې ډېر کار شوی ده کوشش کوو چې دا ظرفیت لوړ شي او په راتلونکي کې افغانستان یو داسې هېواد په خپل کې شاف کړو ډیره مننه مجاهد صاحب تاسو زده کړو ته اشاره وکړه د نجونو د زده کړو په برخه کې څومره پرمختګ شوی دی مننه او خو دا وایي چې د نجونو زده کړه لوم سنتر د دولسم املاسي علي ترسره په برخه یو سکتګي لري د دې سکتې د علاج او د حلارو د ټول د پر کار روان دی ان شاء الله خو دې ته به توجه وکړو په افغانستان کې په 30% خاوره کې د تعلیم خدمات رسیدل اوس د 100% خاوره ته رسیدل تاسو کیفیت په برخه کې هم پالي تاسو لپاره کوم په تعلیم تربیه په برخه کې په معرفت کې خو په مختاک سره کیفیت چې ډیر سره د ډاکټرا او د ماسترۍ د پر په هیواد د نن ډیر سہولتونه جوړ شي چې دا یو نوی خبره به مثلا د ډاکټرا اوس پر خپل کې د ډاکټرا تر کچې پورې تعلیم کې او نورم توجه ان شاء الله دې برخه ته زیات ده راتلون کې به موږ ان شاء الله په تعلیمي لحاظ هم یو آباد هیواد ولرو بلې د افغانستان په اړه بهرنیو ناستو کې د اسلامي امارت د ګډون په اړه څه وایي سولي بلنه نور کې ځینې غونډو کې ځینې هیوادونه دی په دې وکړه چې هغه هیوادونه چې ماتې شکست خوړلې هغه د افغانستان دغه رنګه مختګ نسی لیدلی دا اوس امنیت هم دی خو باندې درون د باید دوی ته احتیاج وایي
وسنه اقتصادي بس عينه هم دوی ته درنه ده باید دوی ته محتاج وای او دغه سن د هیواد نور هغه وحدت ساتل او د مخدره موادو پر وړاندې مبارزه د لوی پروژو پایل د خدماتو وړاندې کیدل د صحي او نور برخو کې پرمختګونه دا دوی نشي زغملی نو ځکه معنی جاري دغه معنی په سلسله کې یو معنی دا هم د سپوږینو غونډو کې چې هغه د افغانستان په رابطه هم کیږي مقتبلا نه راځي دوی خپل عقده کوي دا حل لار هم نه ده موږ بار بار دوی ته ناکار تجربه استقرار وي ولا تاسو به ګورئ افغانستان پرمختګ کوي تاسو به ګورئ او افغانستان هم تاسو به ګورئ افغانستان به ښه اقتصاد لري دې ته موږ مصمم یو لکه څنګه چې د افغانستان د ازادۍ لپاره ملا تړلې وه اوس یې د ابادۍ لپاره ملا موږ تړلې ده او د دې لپاره ملا تړلې هېوادارانو بله ډیره مننه کوم مجاهد صاحب په اخر کې یو ځل بیا غواړم چې دا تکرار کوم مخکې یادونه وکړه عمومي اعلان شوی د امیر المؤمنین لخوا او دا هم ویل شوی د امیر المؤمنین لخوا چې راسي ژوند وکړي د نور ادی وګړو په څیر امنیت په نه ګډوډوي امنیت کې به ستونزې نه پېښوي ځنی چې بهر کې غونډي جوړي د دې ترڅنګ ځنی هیوادونه چې د افغانستان پرمختګ نسیز غمالای او ځنی هیوادونه چې د افغانستان اوسنۍ امنیت نسیز غمالای د افغانستان د اسلامي امارات دریڅ څه دی واځي خبره د سمګ دوی ته منتظر نه پاتې کیږي موږ خپل امنیت په خپل ساتلې ده خپل مراوست ده خپل مټ ساتیم خپل مټ بله اوس افغانستان آبادی هم خپل مټ باندې کوو دې ته موږ چاته منتظر نه یو چا پړو نن دې چا احسان منو انو موږ چاته سوال موږ خپل مټ باندې منه به لرو استخراج به موږ نه وخت سم وخت کو موږ او سلام لرو وخت هم لرو نو ان شاء الله وخت په خپل هیواد خپل درو دا هیوادونه سم مخاصم تر کې ځینې هیوادونه متاسفانه اوی ځینې کړي بدخواهان دي چې په دغه حالت کې پاتې کیږي دا به موږ ته یاد شي دی دا ارمان لزان سره ګور توري بیا افغانستان به صبح کې افغانستان یو پیاوړی قوي نظام لري او ملت د نظام سره د سرخندنې په قیمت باندې ولاړ دا بس د افغانستان لپاره او دا یو لوی سرمایه ډېر ډېر مننه د افغانستان د اسلامي امارت مرکزي ویان ذبی الله مجاهد چې تر دا وخت هم زموږ سره ملتیا کول کور مو ودان مننه تاسو نام او اورېدو کرم سره ملتیا ډېر مننه ډېر مننه درنو لیدون پستاس سخم نړۍ مننه کوم خبرونه کې را سره د افغانستان د اسلامي امارت مرکزي ویان ذبی الله مجاهد مېرمو شو وخت